هغه صدقه نه ډیره خیسته ده چپکوا هغه صدقه نه ډیره خیسته ده چپکوا بلیږي ته به وایې چې ډیوه ده چپکوا هغه صدقه نه ډیره خیسته ده چپکوا بلیږي ته به وایې چې ډیوه ده چپکوا او اظهار د مینې سو لکه کوپر چې مې وکړو جان صاحب اظهار د مینې سو لکه کوپر چې مې وکړو ته ګوره راته بل شانې غصه ده چپکوا او بل شعر دی قیس صاحب چې دا ځکه په یوه ډډه او بله ډډه اوړم دا ځکه په یوه ډډه او بله ډډه اوړم تیریږي نه د هجر اوږده شپه ده چپکوا او سړی پکې د ژوند په خوږو پوه شي قسم دی سړی پکې د ژوند په خوږو پوه شي قسم دی په عشق کې چې کم خوند کمه مزه ده چپکوا مننه سړی پکې د ژوند په خوږو پوه شي قسم دی په عشق کې چې کم خوند کمه مزه ده چپکوا او مونږ پیژنو یاران او د لستوڼي ماران دواړه مونږ پیژنو یاران او د لستوڼي ماران دواړه زمون غره پدی کی تجربه د چپکوا مقصد چې د خپل تاریخ او جېب نمون لري یو احسان د خپل تاریخ او جېب نمون لري یو احسان زمون غدا غلو یا نمیه د چپکوا ډیر ډیر